كونك تختن تارا بناو سلامونو نيكي هيلي زا كونك على ديو كريتشي رو غب جور وسا يا بام دي داول مسرامو خبتشي لوسنا بخد داول سر الوس تي في أوز دكيري مي كتشيري بختن لاري يا بركم زاي باني بوشي وين ياس نو بام دي تو كتاسي كوال ايشيلا دي تشي في لوسنا بختن يمو بكمين توني كي موت سر شريك كريت رتو شو مو شو كلا بخد داول سر تاستا زو بناوي نو بام دي داول سر زا كونك زا مون دي تشي في لوسنا وان بر تا كاليفونو بني ساورو تي دغي بارا بوشو لا غابا بخد داول سر تاستا درو بيجان بام دي داول سر زا كونك زو دنا بس موضوع پیلو نن روزه لوست څه پړ دې د کوم کو هغه د مسلمان حقوق دي چې مسلمان کوم ډول حقوق پر مسلمان یا مسلمان په بل مسلمان لري فهم دې ډول هغه د هغه ټول شپشمره وار سره موږ تاسو ته درو پیژنو او تاسو هم هغه په خړ ډول سره زده کړی نو کدی تل په چیر باندې لومړی بس د کوم کرا شو حدیث شریف په ګډه سره ول ول هغه به وژباړو تر څو چې پوښتې دغه حدیث شریف کې څه راغلي دي او موږ ته څه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دي په ګډه سره به ول ول او په خړ ډول سره ورته غوښ شي بسم الله الرحمن الرحیم انا ابي هريره ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال لحضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه چې وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم و فرمایل حق المسلم على المسلم ست دي يو مسلمان پر بل مسلمان حقوق چي دي سو دي ستو يعني شپك حقوق ندي قيلة پختنا وشوا ما هي يا رسول الله چه ايد الله رسول حقا كم حقوق دي قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم وفرمائي اذا لقيته فسلم عليه واذا دعاك نو چه دي کله چې ور سره مخامخ شوې نو سلام پرې واچوه و اذا دعاك فاجبه نو چې ملمستیا ته یې بلنه درکړه نو قبول یې کړه و اذا استنصحك فانصح او که چیرې درد څخه نصیحت غوښتنه یې وکړه نو ورته نصیحت وکړه و اذا عطس فحمد الله او که چیرې وپرنجي تور الحمدلله ووایه فشمت هو او نو ورته په رحمك الله باندې دعا وکړه و اذا مرض فعودوه و اذا مات فتبعه او په همدې ډول سره چې ناروغ شو نو پوښتنه یې وکړه او که چې مړ شولو نو د جنازې لمانځه ته یې ورشه نو په همدې ډول سره زده کوونکو دا و حدیث شریف چې حدیث شریف کې ویل شوي وله چې یو مسلمان په بل مسلمان باندې ډېر حقوقونه لري چې دلته یې شپږ حقوق یاد کړي وه چې هغه کوم وله کله چې یو بل سره مخامخ کېږي نو په بل دې سلام اچي او کله چې یو بل سره مطلب یو بل باندې یعنی چې وپرنچېته نو هغه علاقه ته الحمدلله ووایي بل مسلمان دې رحمک الله باندې هغه ته دعا وکړي نو کله چې مریض شي پوښتنې ته دې ورشي او کله چې هم چې مړ شو نو جنازې ته دې ورشي راوی مو څوک زده کوونکو راوی مو عبدالرحمن بن سخر الدوسی مشو په بوهریره و د هجرت په ووم کال باندې د مسلمان شوی و د الله رسول سره یې ډېر ملتیا کړې او په همدې ډول سره زده کوونکو هغه جلیل قدر صحابي و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه یې ډېره حدیث شریف روایت کړي وله همدا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته د ډېرو حدیثو د زده کړې دعا کړې او په همدې ډول سره د هجرت په 50 کال کې دی وفات شوی و حضور د لوز ځینې مهم عبارتونه دي چې هغه په ګډه سره ولولو او تاسو په همدې کورنۍ دندې په توګه باندې به هغه حفظ کړئ په ګډه سره به یې ولولو چې د ځینو عبارتونو معنا په دې ډول سره ده لقیته فسلم علیه چې ورسره مخامخ شي نو سلام پرې واچوه دعاک فاجبه چې یې د مېلمستیا بلنه درکړه نو چې کړه فاجبه قبول یې کړه استنصحک فانصح له چې نصیحت غوښتنه یې درته څخه وکړه نو ورته یې نصیحت وکړه عطس فحمد الله چې وپرنچېتو نو الحمدلله ووایه فشمته نو ورته په رحمک الله دعا وکړه مرض فعوده چې ناروغ شو نو پوښتنه یې وکړه ماته فتبعه چې مړ شو نو جنازې ته یې ورشه او دې ډول سره زده کوونکو دغه د لوست مهمې کلمې ورځو په ګډه سره د لوست په حکمت پوه شو چې دغه لوست څه ډول حکمت لري د دې په زده کړه باندې موږ کوم ډول حالتونو ته رسیږو ویل شوی دی په دې لوست کې یا د دې لوست په حکمت کې دا ډول دي زده کوونکو چې ټول مسلمانان باندې یو مسلمان په بل مسلمان باندې ډېر حقوق لري زده کوونکو دا حقوق دا ډول دي چې دا انسانان او مسلمانان تر منځ د ورورګلوۍ اساس ټینګوي په همدې ډول سره هغوی یو بل سره نږدې کوي او په همدغه هغه مسلمانان تر منځ اساسي نقش لوبوي نو په همدې ډول سره زده کوونکو دغه ته باید پام وشي تر څو چې څه وشي دغه اساس د مسلمانانو تر منځ قوي شي نو دغه باید ټول مسلمانان په ټولنه کې ژوند کوي باید مراعات کړي
او څو په دې ځای کې د لوست ګټو ته او حکمونو ته چې د دې لوست حدیث ګټې پر کوم ډول دی زده کوونکو لومړی د مسلمان د حقوق د حق پیژندنه نو زده کوونکو د مسلمانانو حق هدف دا دی چې مراد دا دی چې په مسلمان باندې واجب فرض سنت او داسې نور حالتونه دي چې دلته ورڅخه مطلب دی چې د مسلمانانو ترمنځ د خواخوږۍ چې دی اخلاقي نظام دی چې مسلمان په بل مسلمان باندې لري دوهم د سلام اچولو حق کله چې زده کوونکو مسلمانان یو بل سره مخ کېږي نو بهتره کس هغه ده چې لومړی سلام اچوي او د دوی ترمنځ باندې په سلام اچولو باندې رابطه ټینګوي نو په همدې ډول زده کوونکو دا غوره مسلمان هغه مسلمانان دي چې تر سلام اچوي او بیرته د سلام ځوابول هم واجب دی په مسلمان باندې چې د سلام اچول سنت او ځواب یې واجب دی راځو په دې ځای کې هغه ځایونه چې سلام پکې نه اچول کېږي زده کوونکو مونږ هر چېرته نشو کولی چې هر چېرته سلام اچوو نو په دغه ځایونو کې چې سلام نه اچول کېږي هغه کوم ځایونه دي نو پر لمونځ کوونکی هغه کس چې په لمانځه ولاړ دی نو په هغې باندې مونږ باید سلام ونه اچوو دوهم د قرآن کریم په لوستونکي هغه کس چې قرآن کریم تلاوت ته ناست دی یا تلاوت کوي نو ده باندې ده ته باید سلام ونه اچول شي په دې ډول د علم د زده کړې فرقه چې په یو ځای کې مسلمانان راټول شوي دي له علم کې زده کړه کوي نو په هغې ځای کې باید سلام ونه اچول شي او پر وایز او خطیب باندې په همدې ډول سره پر موازن چې په اذان کې مصروف یعنی اذان کوي نو په هغه باندې باید څه ونه کړو سلام ونه اچوو او په همدې ډول سره زده کوونکو په هغه چا چې قضای حاجت ناست یعنی په حمام کې وي نو زده کوونکو کله چې هغه په د ډوډۍ خوړلو یا د اوبو څښلو په وخت کې وو نو همدا دی چې سلام اچوونکي که چېرې نه غواړي ډوډۍ خوړلو کې ورګډ شي نو نه دی اچوي په همدې ډول هغه څوک چې په ګناه کې اخته وي نو ګناه کولو په وخت یعنې ګناه کولو په وخت کې اخته وي نو هغه ته باید سلام ونه اچول شي نو راځو په دې ځای کې زده کوونکو د بلنې یا مېلمستیا منل زده کوونکو د بلنې یا مېلمستیا منل هغه وختونه دی چې مسلمانان د بل مسلمان د بللو لپاره هغه دعوتوي خپل مېلمستیاو ته که هغه مېلمستیاوې شاید څه وي د عقیقه وي او یا بله داسې کومه مېلمستیا وي یا مناسبتونه وي نو هغه قبلول موږ ته پر موږ باندې لازمه ده چې موږ به هغه ومنو ځکه چې دا زموږ د مسلمانانو ترمنځ د لا ټینګاو یا د موږ ترمنځ د اړیکو ټینګښت لامل ګرځي په همدې ډول زموږ باید د هغوی بلنې ومنو نو که چیرې دغه بلنې توپیر ولري په مجلس کې ګناه کېږي نو هغه مجلس سم نه وي نو همدا دی چې موږ باید ځانونه د هغې ډول مجلسونو څخه وژغورو او دغه ډول دعوتونه یا مېلمستیاوې ونه منو نو په همدې ډول زده کوونکو راځو په پنځمې شمېرې ته چې نیکه مشوره کول دي نیک مشوره کول زده کوونکو که څه چا څخه په نیکو کارونو کې مشوره غواړي نو موږ باید عمرو هغوی ته مشوره ورکړو ځکه چې دغه مشوره کول یوازې موږ نه بلکې دا زموږ رسول الله صلی الله علیه وسلم به صحابه او کرامو ته به مشورې ورکول کله به چې هغوی غزاګانو ته تلل په همدې ډول سره کله به چې هغوی په صفونو کې ټولېدل نو همدا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به هغوی ته په نیکو خبرو باندې نصیحتونه کول او موږ مسلمانانو ته دا لازمه ده کله چې زموږ څخه زموږ ورونه ټولنه کې وګړي نور کسان موږ څخه نیکې مشورې غواړي نصیحتونه غواړي نو باید هغوی ته ورکړو او په همدې ډول زده کوونکو همدغه نیکې مشورې دي چې زموږ دینوي او اخروي چې دي ښېګڼې پکې نغښتې دي او نو زده کوونکو موږ باید له دغه ډول نیکو مشورو څخه ځانونه وژغورو هغه مشورې چې په هغې کې غوړه مالی وي په همدې ډول سره په هغې کې د مشورو کې یعنې غلطي وي یا په همدې ډول سره موږ باید دغه ډول مشورو څخه ځانونه وساتو نو په همدې ډول سره زده کوونکو راځو په دې ځای کې شپږمه شمېره ته په شپږمه شمېره کې د څه په اړه ویلي دي چې عدسي یا هم پرنجۍ ته ځواب ورکول زده کوونکو دا هغه حالت دی چې الله جل جلاله په دې حالت کې د انسان له مغز څخه یو ډېر زیان رسوونکی ماده ده چې هغه له منځه څه کوي د عدسي په واسطه باندې هغه د انسان له یعنی د انسان له بدن څخه خارجېږي نو موږ مسلمان ته لازم دی چې الله جل جلاله دغه لوی احسان په وخت کې موږ چې وایو هغه کس چې پرنجۍ کوي نو هغه باید الحمدلله ووایي او هغه کس چې د ده پرنجۍ اوري نو هغه وروسته د دې چې هغه الحمدلله ویلې نو دوی پرې چې وایي یا رحمك الله ووایي نو په همدې ډول سره زده کوونکو وروسته له دې چې دغه واورېد نو دغه کس چې پرنجۍ کړی دی هغه چې وایي یهدیکم الله ویصلحو بلکم نو په همدې ډول سره دا چې کله ویلې نو دا به دته د خیر دعا ورسیږي خو زده کوونکو که چیرې دغه کس چې وپرنچېدو نو د الحمدلله ونه ویل نو دا د دوو لویو نعمتونو څخه څه کېږي پاتې راځي چې هغه په یو خو د یعنې ستایل دي د الحمدلله ویل دي او بل هم چی دی
د دته چې هاکاس چې د غاغه اوري د هغه هغه دوا چې ورته کوي رحم الله وي د هغه څخه هم دای څه کیږي پاتې راځي په همدې ډول زده کوونکو مونږ کله چې په خپل کله چې مونږ هم پرانچې مونږ ته راځي یاد څه وایي ورته هغه چې کله کیږي نو په هغه وخت کې مونږ باید چې وو الحمدلله چې پر مونږ ټول مسلمانان باندې دا لازمه ده چې مونږ دغه کار باید وکړو او هغه کس چې زمونږ د پرانچې اوریدونکی دی هغه کس باید چې وایي هو هغه کس باید وایي چې یا رحم الله کوم الله نو دای چې کله وویل نو همدغه دی چې هغه به وروسته بیا بله دعا ووایي راځو په دې ځای کې د ناروغ پوښتنه ته زده کوونکو د ناروغ پوښتنه زموږ په اوسني ټولنیز ژوند کې چې دی ناروغان ډېر د ورونو په همدې ډول هر ناروغ ته په ځینو وختونو کې مونږ له ورځو د ناروغ پوښتنې ته دغه نو دغه د ناروغ پوښتنې ته ورتګ او د هغه بس خاص کول د هغه په څنګ کې کېناستل دغه الله جل جلاله به دغه کسان ته لوی مغفرت ورکړي یعنې فضیلت دی دغه کسانو ته چې دغه د ناروغ پوښتنې ته ورځي د هغوی پوښتنې کوي نو هغوی به هم خوشحاله کېږي او الله جل جلاله به د دوی په نیکیو کې نور هم ورته اضافه کړي نو زده کوونکو هغه کسان چې د ناروغ پوښتنې ته ورځي نو هغوی ملایکې به هغوی باندې چې وایي د ملایکې هغوی ته مغفرت دعا کوي نو په همدې ډول سره د زده کوونکو چې دغه کسان چې د ناروغ پوښتنې ته ورځي هغوی ته باید ډاډ ورکړي تسلي ورکړي تر څو چې هغوی تر زر وشي کړه چې په خپلو پښو ودرېږي او دوی ښه شي په همدې ډول سره ځو اتمه شمېره ته چې اتمه شمېره کې د مسلمان پر جنازه کې برخه اخیستل دي نو زده کوونکو په اتمه شمېره کې ویل شوی چې د مسلمان په جنازه کې برخه اخیستل د ټولو هغه مسلمانانو ټول مسلمانانو وجایبو څخه دی چې هغوی باید بل مسلمان کله چې هغوی ژوندي د ناروغۍ وخت کې نو هغوی پوښتنې ته ورشي کله چې هغوی ممړي یعنې مړ شي نو د هغوی د جنازې په لمانځه کې برخه واخلي تر څو چې ځکه چې دغه کسان چې ممړي نو هغه وخت وي چې دوی د اعمالو دروازې بندې شي نو همدا دی چې هغوی مونږ دعا ورته څه ډېرې اړتیا پېښي نو همدغه ده چې مونږ د ډېر دعا کولو په هغوی ته دعا وکړو مغفرت الله تعالی لورې ورته وغواړو او هم د هغوی په جنازه کې اشتراک وکړو چې په دې اړه باندې الله تعالی فرمایلی دي بسم الله الرحمن الرحیم من متبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين كل قراط مثل أحد ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقراط جبار پر دې ډول سره دا چې څوک چې د ایمان په بنا او د ثواب په نیت د مسلمان په جنازې پسې ورشي یعنی روان شي تر هغې ورسره وي چې جنازه لمونځ پرې وکړي او هم یې دفن کولو کې څخه فارغ شي نو بې شکه د سرو زرو د ویناو د دینارو په اندازه به ثواب ور په برخه شي د هر دینار وزن به د احد د غره په اندازې وي او چا چې ور باندې د جنازې لمونځ وکړ بیا ورڅخه له دفن کولو مخکې راستون شو نو د دینار اندازه د یو دینار په اندازه به څه شي ورته د ثواب اجر ور په برخه شي په همدې ډول سره زده کوونکو لوست مو همدومره و نو په همدې ډول سره به د اوس تاسو د کورنۍ لاندې یعنې د ارزونې پوښتنې په ښه ډول سره کولی شئ چې ځواب کړئ ځکه چې تاسو اوس دغه لوست په ښه ډول سره زده کړئ که چیرې پوښتنې لرئ پر کوم ځای باندې پوښتنې یاست کولی شئ د کمنټونو له لارې لکه د تل په څیر باندې پوښتنې وکړئ او خپل ځوابونه په ښه ډول سره لاسته راوړئ نو تر څو چې زه بیا راځم او تاسو ته راتلونکی لوست وړاندې کوم تاسو په پاک الله سبحانه تاسو ته ښه وخت او ښې چارې غواړم